Armando, me pareció. Dinara bunda ve caché que. اچھا در نوی گٹم خوند کے تا یو خو. ملین فالوور تا گور سکور تا دی گور په کول ما کا ډاکټر دی مې څه غلی پرغان ده نه پکړای په ګفتارونو نه چې وو په بل وخت یا وخت دا وخت د خېتو غلی ده سره جذبه کې در لرا والا ساخ دې دادی ډاکټر دې مونږ نه خيورای چې ډاکټر ډاکټر یو جوړ بنگلی بو بیا سبو واکه سیدو دوا جوړه بنگڑی سنگا کله کله شرنګ ودا د شکونو ته د مجردونو ته ساخ خوانه من ډاکټران بنگڑی نه چي کن سره خو نه چوکا بیا خلک ته تنګیږي والا لګولا بچیا کیسه داسې سره پړخې جنا خیال ته د سیدو کلیل کلیل توا دی کلیل سرم تړلې والا تبا څه کوي ډاکټر خولای ډاډه دو کلیل سنای پونې شي چې دا یو گیم خو در نه وګټم ګټې کینګ د تنستا هغه یې علی ګل د دراړې ته خلکو کار په کې چې دا ځای خندا کوي ډاکټر پنشمنت دا دی که نه چې ټول یا چې پنشمنت ټول یا چې دبل ټیمه پرابدي فون دي سیدو خندا خدا سي نه راځي اسي نو نه بیا څه نومه نه پنشمنت دي شي کې کلیله ته ډانس وکړه زه به درته خاندم الو ګل بچا مننه الو ګل یای چې والا زر نو څنګه که سبو ما کومه پرایدار مون پی راش والا ډاکټر ته ان چې ته مار مون پی راکا وجود می خوګیږي سیدو بل ډېر خاتون دی ډاکټرې ته خو لږ کې داسې چې مړوندونه کوي یا که ته دا کیسه مې درکړه په دن په دمن والله کلیله ما پسې ډېر کمزورې سم وهل و خورې ډاکټرې کلیله ته دګ کلیله ته لږ بادام خوره حالات کې مې چې درته ویلي چې بادام خوره څومره دې پېزلي ته کړو والا ډاکټر بادام ته مې رسېد مې ته بادام نه رسېږي یا خو ته بختوره یې که نه چې په شنه ګیز بادام دې ته ورسېدل سارا دې شو چی سبا دام د ته یخ دی څو یو بل ګول ملګری یو ا دې ګولا جار د شم بچشت تر ته ژوندای وي تر ځای ګول سلور کسان سلور ګلان بهار بلایب نوی تن بهار بلایب نوی ډاکټر بهار څه ته بل جل کای دی یی چې ډانس پوکا کلیله تا سر ولې تړلې ده ولای ډېر غمونه مې تړلای دی لور دې شوې ده ډاکټر چې لیرې وایسي بیا دانه مونه سار تړي خفګان نه پښتانه خو داسې کوي که نه چې سر یې نه هم خوږېږي سر تلکو تړي چې اوس کیسې به راته خلک کوي والا به خې بیان ډاکټر حالات مې ډېر ګاډ واډ دي الله دې در باندې ورحمي بس خو بس الله رحم کوین کې دې سید ویسا په دې حالات شکر کلیله ته یوازې پاتې کیږي
بيخي بيخي اوازه پاتې کوم سره اشتیاق ته نشي که باکه د سره دوه یو ډاک اور وقت ده نه قليلة ها مننه کینګ دا چټل دی کنه ها مننه کینګ ها دا سکارو کزه زوند د تا 1 مليون کسانو کې ته څنګه یوازې پات کی یو یو بوزه یو یو شپیله گپ دی برابر تو اس غلط کی ما خلا خو مطلب گپ دی برابر والا خدا د ډاکټر چې بیا بي سار نه تو پښ دومره ډیر ملګری ته یوازې ودی نو سړه مې در باندې خوږي ډاکټر د کین خو چې پلونه کې متا متال دے کتنا میگی متال مطلبی دنیا ویلکم جڑ گیا مطلبی دنیا دا چکو مطلبی دنیا ویلکم جڑ گیا قربان دشن جڑ گیا چو وی نگٹی چی دار من دیا پا دا اسپتال کے نن تو لاؤ ریج وقت اللہ دی نا نا اللہ دی نا کہ اللہ دی پورا ساتھی اے اونا کی مل گریا کلیف تا اونا کی دو ما دے کون نستا نا کی دا دے کیا لگوال نستا ہے تبی گاتے مطلبی جار دے شن مطلبی خوڑی مطلبی او خطا سرے نا علی گولا جار دے شن بچش بس ما کا ما کا لا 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 علی گولا قربان دے شن علی گولا علی گولا تینک یو ویری مچ دا خوزا نمانم والا خوالا یو منی دکتاری دکتاری داسه بو وکي چې داسه هغه بو وکي څنګه میږي داسه یو هغه وکا فینیشمنت وای سانه ما په مو درته بیا تر ګیمر ولاګې فینیشمنت نو بیا ما وی که ختمیږي کال کړي نو ستام په علي ګولا باس ماګه بچا سره ما چې ختم بشي آی پورا اسپیټال کې به مې و شرمېږم خلک وای دا څه کوي درکه کمره خلاصه کا ډاکټرې مخ ته پټ کا جگہ چې تسا خدای خاطر وکړه یو ډیوټي ډېره په مشکله پیدا ته دی نه بم خلاص شه سره خڅه ټپې وکړه خپلې ټپې ته وکړه ډاکټر خپلې خپلې ټپې وکړې مسافرای ماړه نو موږ ټپې چرته راځو نه تاله چی شي ګرځي ماړه وعلیکم السلام سلطان بابا زر کالا ماړه بل څه وای بل څه ده ته خدا څه وایا خیر دی دا څه وکړه چې خې وزه او زینه وبسسا لاس وزه څنګه واس کوي وزه څنګه منا وس کی چلی مستره دی وزه لو کوي واسې زکو با دا نه منا زه خپل نه کوم په بل څه وایم ته پوچھو کی دار وے در تو زر کا یای چر گا وے دی تا کڑ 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 تا افغان من انا چر او چر سنگ آواز کے سنتین چ ویر زر کا یا کڑ کڑ تا کو کلا سو را ڈاکٹر اپنٹمنٹ کا دلتے مت رہتا سارا وے چ کڑ کڑ تے کرا ا
انا لاس ورا پروستات کو ته چا مړه بس خسته چې خبره مالوک دا دې کیسه مننه څومره کوم سخته توش کړه ډاکټر دا کیسه شای مطلب او مننه ګولا قربان ډېره مننه لوشه څنګه یې کلی را خی خی کینګ مننه دا لوشه دا لکه چې میک تر څه زد لري افغان افغانه مننه ای چار دشم لوش مننه کینګ ډېره مننه افغانه لوش مننه څنګه یې خی کلی لا جوړی په خیری اوس ګوره څوک به کوت کوتې کوټ کوتا کوه کا پنشمن دې ځان کوما زر کلاس وره چرګ او دې بتا والا کر د څه کوټ کوتا مړه خسته خبره روانه وکه خسته نه څه خسته خبره بده نشتا چوای دې څه کوټه خبره افغان ونه نه کینګ دواړو ډیره مننه لړامه بچای نه به نه وګټای دا ګیم دی ګولا ولا کای تو ګیم ایثار نه کای یا چی ایثار نه کای تا ګیم به ایثار نه کو ډاکټرې ګیم سر نه کو سې ته بس دا لګ ټیم دی ختم بشي خدا او تا ته بیا پتن ها ته کاټ کا د کیس د بنگړې خو سره څنګه دا غو وایا نه نه اوس نه کټ کوم د ټیم پاتې خان بس روغلو خان روغلو نه شي ګټه خان بچا چوي نه ګټي خان بچا ویلکم خان بچا چوي نه ګټي دا ګین ضروری دی خان خان ام بدنی نن خو رو پیګي بچا وین لړم مننه نه ته ولې په ما وایې دا خان بچا تو سره بوکس نشتا سره تو لړان فرید دا هم در نو ګټه دماغ د شابو غټ دا او غټ او دشت نه نه دا دی او غټ دا مې او غټ دا وړ دماغ د کور نه کی کدی لا بچای وای ور یز ول ول مال ګر اخیری واخ که اخیری واخ که خانه خانه بچا دا ګن ضروری دی تور لا ما جار د سمل ګر اخیری واخ که تور لا چر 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 الله تور لا کینګ مننه لوي شي الله تو لړه ما جار د شندرګي او خلا چپو باز کو ډاکټر ویني نه در خرو کا څنګه جوړی تکړه کلی لم په رالي ستړې مشي خو څا یو تو وګ نه ډیر من نه کینګ دوشي دوشي تا ګیم پلی کا یو تو وګ ټړو یو مو وګ ټړو نشته مشکل په ما باندې غټي خرچي او شوې نه داسې وی شي ډاکټر ولا چې ټیک ټاک په فان کې چې دا خانه مو خانه بده نه پتی خبرې دا خيري ګندې ډاکټر دا خيري ګندې سيته سيده تاسو وګټل مو درې د نو وګټل کڅل ورواز لړم بچا مګر ټول لړم ته ځړې نه کیدې جار د سم لړمیا وعليكم السلام قربان ته سم بروت د تر ژوندای وی لب یو ځړګیا قربان ملګر ډبل ټیپ وکه ها ډیر کسان نه سي درې سو کسان ملګر بچا ته د تر ژوندای وی لا د ژوندای تر لار ځړګیا مننه د مینې د قربان څنګه خرید وتیشته ولې دل روخت زړه مې چې بلاک ته کوي له دومره نګدې ملګرې مې یې کنا د دا ته بلاک کړه ځینې ته بلاک کړو ته ځینې بلاک نه نه ولې زه بلاک کم زه ویل بلاک کم ته بلاک کزا ته بلاک کزا ستا کیسه نه وته بس نه څه نه ګول نه دوم سلویر ګلان دا یو باید نه وګټو رضوان ملګر سلور ګلان خبر اور د سنا ګل شوق ده سره دا فیسبوک کې ابل اور چې مو ماوستا ګیم کړیو کنه فیسبوک کې چا ویډیو پوسټ کړی واه کېم دغه ویلو سلور ګلان مرګرو
دبل بیا تیریږي. سره کا نو مطلب اغي اغي باندې چا کمنټ کړو دا سناګل دا سناګل دا سناګل سوق دا ملګر سلور ګلان الله.